السلام علیکم ګرانو کتونکو ستړي مشئ زه رحمت الله شهکار یم او تاسو شفق تلویزیون ګورئ. نن په تلویزیون کې د سکایپ له لارې راسره میلمه ښاغلی استاد علي انس صاحب دی. انس صاحب تاسو ته سلامونه نیکې هیلې احترامات وړاندې کوو. ستړي مشئ، ډېره مننه کوو چې موږ ته وخت راکړو. په دې وروستیو کې د اسلامي امارت د امر بالمعروف وزارت ځینې فرمانونه صادر کړه چې وروستی فرمان دغه و چې ښځینه ویندویانې باید د خپرونو پر مهال مخ پټ کړي. په دې اړه اوس ښځینه ویندویانې ځینې اندېښنه لري چې نه یې په راتلونکي کې یو مخ له خپرونو بندې شي. په دې اړه ستاسې نظر څه دی؟ وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. محترم شهکار صاحب، تاسې او ستاسو د شفق تلویزیون ټولو همکارانو درنو لیدونکو سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم. هیله لرم چې جوړ ورو به یاست. مننه کوم چې موږ ته مو وخت راکړ. په دې ټولو کې دوه اساسي فکتورونه چې په افغان ملت کې تر هر قانون او ابشار ډیر موثریت لري چې هغه دوه مهم فکتورونه دي. اول اسلامي مقدسات چې شرعي نصوص دي، دوهم ملي ارزښتونه، دواړه د دې ملت لوړ اراکین او سپېڅلي مراجع دي. افغان مېرمنې له اوله سره باحجابه وي او باحجابه دي، اما ځینې مېرمنې او ازاد خیاله ښځینه بنیادونه چې له 20 کلنې ولسواکۍ له اندازې زیاتې متاثره وي او په اصطلاح زیاتې ازاد خیالې وي، دوی له حجاب نه زیاتې د اسلامي امارت د امر بالمعروف له فرمان او ادارې سره حساسیت ښیي. ستونزه په اطرافو کې ولسونه نه لري. ستونزه مېرمنو او د ښځینه‌و ازادي په نامه تجارنۍ او پردۍ نانځکۍ لري. زه وایم چې د افغانستان د اسلامي امارت چې کوم فرمان صادر شوی دی هغه د امر بالمعروف له طرفه، نو ښځینه دي په دې باندې نه خفه کېږي. زه دوی ته دا وایم چې اسلام تاسو ته ډېر ښه عزت درکړی دی او ډېر ښه قدر یې درکړی دی. تاسو د الله تعالی شکر ادا کړئ. که تاسو تاریخونه مطالعه کړئ د اسلام نه مخکې ښځې به ژوندۍ تر خاورو لاندې کېدلې، اما اسلام دی چې دوی ته یې ژوند ورکړو، دوی ته یې عزت ورکړو، دوی ته یې قدر ورکړو. انس صاحب د شپږم ټولګي پورته د ښځینه زده کوونکو پر مخ ښوونځي لا تړلي دي، خو څو ورځې وړاندې ښاغلي شیر محمد عباس ستانکزي صاحب هم دې خبرې ته په اشارې سره وویل چې ښځینه زده کوونکو ته لا هم بشپړ زمینه نه ده مساعده شوې. په دې هکله ستاسې نظر څه دی؟ زه به صرف دومره وایم چې د ستاسو دوهم سوال په جواب کې اسلامي امارت له تعلیم او تحصیل سره کومه ستونزه نه لري. که یې لرلی نو بنسټونه به یې نه وای فعال. تاسو وګورئ د پوهنې وزارت په ولایتونو کې د پوهنې ریاستونه، امریتونه، تشکیلونه او ټول تشکیل یې فعال دی. هیڅ تعلیمي بنسټ نه دی لغوه شوی. یوازې له 12مه تر 12مه د موقت بندیز مسله د چاپیریال برابرول، د مکاتبو جداوالی او ښځینه تشکیل برابرول او د مالي امکاناتو تر چمتو کولو دا پرېکړه شوې، نه دایمي. اسلامي امارت مشرتابه د یوې معقولې طرحې او اسانتیا په چمتو کولو کار کوي چې ډېر ژر به دا ستونزه حل شي ان شاء الله تعالی. هیڅوک په اسلامي امارت کې د تعلیم او تحصیل مخالف نه دي، یوازې نجونو ته د مساعد چاپیریال برابرولو په هڅه کې دي. څو ورځې وړاندې د کورنیو چارو سرپرست وزیر خلیفه سراج الدین حقاني صاحب له CNN سره په مرکه کې وویل چې امریکا ته د دښمن په سترګه نور نه ګوري او هغوی سره دوستانه اړیکې غواړي. دا دوستانه اړیکې په کومه معنا باندې؟ دا په دنیا کې یو ډیپلوماتیک عرف دی چې د یو نظام مسؤل کس باید سنجیده څرګندونې وکړي. دا چې د اسلامي امارت له امریکې سره 20 کاله د استقلال پر سر وجنګېد، د وسلوالې ډلې د یو هېواد د حاکم او خپلواک مسؤل نظام نوم او حیثیت ترلاسه کړ، نور د تقابل پر ځای پر نړیوال سټیج د ډیپلوماسي او سیاست ژبې ته اړتیا لري. امریکې افغانستان پرېښود او جنګ ته د پای ټکی کېښود. امریکې سره له محارب حالات مذاکراتي حال کې ده چې تل پاته کرکه باید د ملي مصالحتونو لپاره په تل پاتې سوله بدله شي. د خلیفه سي محترم دا خبره د افغانستان او امریکې په یو بل شکمن حالات د باور خواته بیایي چې ډېره پر ځای خبره ده. ډېره مننه کوو انس صاحب. کور مو ودان. جوهر صاحب دا چې د خپرونې وخت مو پوره کېږي، که په مختصر انداز راته ووایاست چې د ښاغلي انس صاحب له خبرو سره څومره موافق یاست؟ بسم الله الرحمن الرحیم. حامدا و مصلیا اما بعد. محترم شهکار صاحب، لکه څنګه چې استاد یادونه وکول، زه د استاد د خبرو سره 100% کې موافق یم. ځکه الله تعالی چې کوم حقوق ښځو ته ورکړي دي هغه نه څوک ورکولی سي او نه به څوک ورکړي.
او زما خلکو ته هم دا مشوره ده چې هغو د ښځو سره مناسبتا ماسکونه اچول دي. تاسې به په تلونوز او نور رسنیو کې لیدلي. نو هغو ته ما دا مشوره ده چې تاسې یو مخ چادري او پوړنې هم پر سر کوئ، نو تاسې به د ښځو سره ښه مناسبت راسي. دا خو د الله تعالی حکم د اسلامي امارت تطبیق کړی ده. دا خو اسلامي امارت د ځانه نه ده جوړ کړی. څوک چې د الله تعالی حکم ته په استهزا او بد نظر ګوري، دا خو غټ جرم ده محترم شهکار صاحب. مننه کور مودان. درنو لیدونکو، نور هم په همدې ځای نننۍ خپرونه پای ته رسیږي. په لوی الله مو سپارو. د خدای په امان.